ستاسو د فیسبوک آی ډي څه ده او ستاسو د فیسبوک آی ډي په کم نمبر او په کم ایمیل جوړه شوې ده. که هغه نمبر او ایمیل ستاسو سره نه نو تاسو خپل آی ډي نشئ کولای، خو دغه ورته تاسو چینج کولی شئ. نو په دې ویډیو کې درته دغه طریقه ښیم چې ستاسو آی ډي چې ده دا په کم نمبر او په کم ایمیل جوړه شوې ده او تاسو یې د کم ځای نه چې دی دا چینج کولی شئ. نو اوس چې دی خپل آی ډي وګورئ چې دا په کم نمبر او ایمیل باندې ده، ځکه که سبا ورځ ستاسو نه اکاونټ بند شو نو تاسو دوباره خپل اکاونټ چې دی لاس ته نشئ راوستلی، نه دغه اکاونټ چې دی دا تاسو ریکور کولی شئ. اوس تاسو سره چې دغه مقره نو موږ د خپل سکرین ریکارډینګ چې دی دا چالو کو د سیټ ته به تاسو ته زموږ د سکرین ریکارډینګ ښکارېږي. د دې لپاره به داسې چل وکړئ چې د فیسبوک د اکاونټ ته به را درې کرښې ښکارېږي، دا درې کرښې به ځان سره ووایي چې څنګه یو دا درې کرښې ووالئ نو دلته کې به تاسو ته ښکارېږي سیټینګ اینډ پرایویسي دی چې لیکلي ده، دا به ځان سره دغه شانتې چې دی دا به ووایي څنګه یو دا ووالو نو په دې کې به اولنی تاسو ته ښکارېږي سیټینګ د فیسبوک له پاسه به د سر باندې تاسو به د خپل فیسبوک سیټینګ چې دی دا به ځان سره کولاو کړئ. نو دا سیټینګ به چې دی دا به ځان سره کولاو کړئ چې څنګه یو دا کولاو کړو تاسو به دې مخ ته راشئ. دې مخ ته راغلی نو دلته کې به هم اولنی اپشن تاسو ته ښکارېږي اکاونټ سینټر یې لیکلی دی. دا اکاونټ سینټر چې لیکلی دا به ځان سره کولاو کړئ، دا چې دی دا به ځان سره کولاو کړئ. دا څنګه کولاو کړو نو تاسو به دې مخ ته راشئ. چې دې مخ ته راغلی نو په دې مخ کې به له پاسه تاسو د پروفایل تصویر چې دی دا به تاسو ته ښکارېږي. پروفایل اینډ پرسنل ډیټیل دی لیکلی دی. تاسو به د پروفایل موږ ته خو درې پروفایل پکې زمونږ یو ځای دی، انسټاګرام په کوم زمونږ یو ځای دی، ټویټر چې دی هغه په کوم یو ځای دی، او د فیسبوک دا په کوم یو ځای دی. نو تاسو ته به یو ښکارېږي. که تاسو پکې دغه نه یو ځای کړه نو یو به درته ښکارېږي، تاسو په هغې داسې زور وکړئ دا به ځان سره کولاو کړئ. چې دا یو کولاو کړو تاسو به دې مخ ته راشئ. چې دې مخ ته راغلی به دې کې به لاندې تاسو ته ښکارېږي، لاندې به تاسو ته کانټینټ انفو چې دی دا به تاسو ته ښکارېږي کانټیکټ انفو. نو په هغې کې به ستاسو ایمیل او نمبر چې دی دا به تاسو ته ښکاري. تاسو به دې زور وکړئ لاندې په دې یخ کې چې څنګه یې وکړو نو تاسو ته به دلته دا راشي. نو تاسو ته به له پاسنی تاسو ته ښکارېږي ایمیل به تاسو ته ښکارېږي. نو چې ایمیل ته له پاسنی ښکارېږي نو دا به ستاسو آی ډي په دې دا ایمیل ستاسو سره نو تاسو خپل اکاونټ چې دی دا کولاولی شئ. دغه شانته ورپسې به د موبایل نمبر یې که تاسو پکې راچولی، که دغه د موبایل نمبر نو تاسو خپل آی ډي چې دی دا کولاولی شئ. که دغه نمبر ستاسو سره نه نو تاسو آی ډي چې دی دا نشئ کولاولی. که تاسو بیا دغه چینج کول غواړئ نو لاندې به تاسو ته ښکارېږي ایډ موبایل نمبر. نو دې ځای کې نه پکې ته بل نمبر چې دی دا ایډ کولی شئ او د هغې نه لاندې چې دی لیکلی دی ایډ ایمیل. دغه ځای کې نه پکې ته ایمیل چې دی دا یو ځای کولی شئ. خو ته اوس وایې چې زه دا جیمیل ختموم یا دې دا نمبر ختموم نو ته به داسې چل وکړې چې په دې لږ زور وکړې چې زور دې پوه کړو. دلته کې به تا ته راشي ډیلیټ ایمیل. که ته موبایل نمبر ختموې نو هم دا کولی شي او دلته کې لیکلی شي ډیلیټ ایمیل چې دی په دې باندې هم زور کولی شي. بل پکې یو ځای کې نو ایډ انادر اکاونټ لیکلی دی. نو دې ځای کې نه پکې ته بل دغه چې دی ایمیل پکې یو ځای کولی شي. دغه شانتې موبایل نمبر له چې لاړ شي او موبایل نمبر چې دی هغه هم ته د دې ځای کې نه په دغه طریقه باندې چې دی دا ډیلیټ کولی شي. نو تاسو اوس لاړ شئ او خپل آی ډي چې دی په دې ټایم باندې وګورئ چې په دې ټایم تاسو وکتله نو که سبا ورځ ستاسو آی ډي بنده شي نو تاسو په دې نمبر او په دې ایمیل باندې راواپسې راوستی شئ. خو که دا دواړه ستاسو سره نه وي نو ستاسو آی ډي چې دی هغه بیا په یوه طریقه باندې چې دی ستاسو لاس لا نشي راتلی.